تر ټولو نه اوچت تعلق دا دینی تعلق ده. ایمانی دینی تعلق تر ټولو نه اوچت تعلق ته دی وجبانی کله صحابو کې د ایمان خبر رااله نو بیا وینه حسب ته قتل او نه نسب ته قتل او نه رشتې ته قتل نه چا پلار ته قتل او نه چا مور ته قتل. د ابوبکر صدیق رضی الله عنه مخ ته چې کله د ایمان خبر رااله هغه مؤمن شو اسلام قبول کو پلار د نبی السلام په شان کې چې په وخت کې مسلمان نو ابو قحافه رضی الله عنه وروسته اسلام قبول کړی د نبی علیہ السلام په شان کې خبره وکړه او ابوبکر صدیق رضی الله عنه بیا په دغه ټیم کې پلار نه پیژندلو صرف یو الله او رسول پیژندلو یو ایمان پیژندلو. او هغه نرم مزاج انسان دومره نرم و چې نبی علیہ السلام په جنگ بدر کې چې کم اویا قیدیان گرفتار شوي وو په هغه اویاو قیدیانو کې د مشورې په باب کې چې د ابوبکر صدیق رضی الله عنه تپوس وکړو نو هغه ویل چې دا ټول معاف کول غواړي او د عمر فاروق نه تپوس وکړو نو دا ټول وجل پکار دي. یو مشر چې کومه دین هغه وجل پکار دي بل مشر معاف کول پکار دي. نبی السلام فرمایل چې را کاش تاسو دونه اتفاق په خپل منځ کې ډېر بخښه. یو مثال د ابراهیم علیه السلام دی او د عیسی علیه السلام دی چې پروردګار ټول معاف کا او ابوبکر صدیق ته فرمایي رضی الله عنه. او یو مثال چې دین هغه د موسی علیه السلام او د نوح علیه السلام دی هغه وایي ټول ختمول پکار دي رب لا تزل الارض من الكافرین دیارا. د دوانو د بهترین پیغمبرانو څخه دو جلالی پیغمبران او دو جمالی پیغمبران لیکن هغه چې جمال پی غالب و نرمی پی غالب و هغه انسان چې دینو سده سوی پلار ته تر نبی علیہ السلام په شان کی خبره کې بیا نه د حسب خیال ساتو نه د نسب خیال ساتو نه د پلار خیال ساتو نه د عربیت خیال ساتو یو گزارې سپېړه دي تیر کړو دته نه راتلو. د ټولنه اوچت نسب در ایمان دی. د ټولنه اوچت اخوت د ایمانی اخوت دی. د ټولنه اوچت تعلق د ایمان د اسلام دی. د دې نه قران مجید بار بار د دې اخوت خیال ساتلو لپاره بشمار حقوق بیانوي بشمار حقوق د نسبی حقوق لپاره سیم دومره صله رحمي پالي صله رحمي خو د ایمانی حقوقو دپاره د ایمانی نسب دپاره د اسلامي نسب دپاره بېشماره حقوق بیان کړي دي. قد افلح المؤمنون بېشماره حقوق ټول قرآن دې ډک نو دا ټول نه اوچت نسب دی. دا ایمانی نسب دا ایمانی تعلق دا ډېر اوچت تعلق دی ګهره تعلق دا صحابو را ټینګ کړو د دې نه ټول یو شو. ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے بے دنیل نوالا دا دنیا دا آگے کونو کونو پوری جگہ میں تو خلق یو شان کرو سوک رومی دے سوک حبشی دے سوک پارسی دے سوک مکی دے سوک مدنی دے سوک دا بصری دے عراق دے سوک عرب دے سوک عجم دے تو یو شان کرو بس ایک سب محکڑے ہو گئی محمود آیاز بیا با کدا خبری نوی د دې وجنه عزتمن هغه دی چې هغه د حقوق خیال ساتي هغه ته پرهیزګار وي. کم خلک چې د حقوق خیال ساتي د حقوق الله او د حقوق العباد خیال ساتي هغه ته پرهیزګار وي. او پرهیزګار او چته نه اکرمکم عند الله اتقاکم یو سړی ډېر غټ نسب والے دی غټ حسب والے دی چې پاکي اخلاق نشتره پاکي کردار نشتره پاکي سیرت نشتره پاکي خوی نشتره پاکي نیکی او عقیده نشتره تکر ګورلې ستانه سب خوصد ابو جهل نو اوچت نده ابو جهل پوری شیخ خاندان دی ابراهیم علیہ السلام نسب دی استاد پتہ دلگی کل ازان پی یہودو پسی تڑے و کل ازان پی سائنو پسی تڑے و کل ازان پی اندوانو پسی تڑے کل جدی آور زمگے یہودی ہو کل جدی آور زمگے عیسائی ہو کل جدی آور زمگے اندو ہو کل سکھو تو خبری کی روانی لیکن دا ابو جهل جدی آور ابراهیم علیہ السلام دی خیستن سب والے دی ابراهيم عليه السلام په نسب کې ټول نه غوړ نسب د اسماعيل عليه السلام دی. د اسماعيل عليه السلام په نسب کې ټول نه غوړ قريش دي. قريش قريشي خاندان سره تعلق لري. دا غي لك بره لاړ شه
په هاشمی خاندان کې ابو لهب په هاشمی خاندان کې دی چې په قریشو کې د ټولو اوچت خاندان د هاشمی خاندان دی او په هاشمی خاندان کې ابو لهب دا موجود دی خو چې داغه کردار ټیک نه دی عقیده ټیک نه ده داغه سیرت ټیک نه دی نو سو ته تبت یدا ابی لهب و تب الله دې ابو لهب ورکی بیا تو قرآن کی اللہ تعالیٰ خیری گئی دہا سب خیال بیا نو دن سب خیال نہیں سے نویلا چی دا خود نبی علیہ السلام نصب دے دا خود نبی علیہ السلام حسب دے دا خود اسماعیل علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام پیڑی دا نصب دے دے خود قدر پکار دے بیا دا ابو لہب قدر نبی دے چانا کی دا ابو لہب نبی لیکن چی اسلام پر چا قبول کرے دا ابو قدر گئی بلال رضی اللہ عنہ حبشی دے غلام دے آزاد کردہ غلام دے درنگ نہ توڑ دے پیسے اور سر نشتے نہ مال دولت اور سر نشتے قسم اور سر نشتے نہ نصب شتا نہ حسب شتا نہ مال شتے نہ شکل اور صورت شتا لیکن سمرہ قدر ہے